السلام علیکم سر والسلام سر جی دا حکومت چې کما های کورٹ کما فیصله کړی دا حکم ورکړی دی د جب مبارک چې پښتو جب دی لازمی شي په سکولونو کې نو پرایویټ سکولونو په دې باندې عمل نه کړی په دې تاسو سو ویل غواړي خپل رائے راکړي په دې باندې موږ پرایویټ سکولونو دا پیغام ورکول وړو چې د دینه مخکې موږ ایډیو سه واپس تم ته لیو د دینه پس موږ غی ته الټیمیټم ورکړی کدا اونو شو د دینه پس موږ سره اخیری لار دار چې موږ به په کانټینټ کوو کانټینټ اپ کوټ بکو په های کوټ کې پاغه باندې فیصله راغله دا چې دا غي فیصله حکم دی اومنلی شي او ټولو پرایویټ سکولونو خلاف به موږ احتجاج کوو په دې ثوابه کې چې دی په دې پرایویټ سکولونو کې کومه بروانه کړی دا د کافیانو کتابونو د چای وبو په نوم باندې د 2 روپو شی په 40 روپې باندې خرسي خپل دکان روان کړره او د غریب خلکو هغه لوټ مار روان کړی دی نو هغه ټولر سبا موږ دی عوامو ته مخې ته راولو انشاء الله او په دې خلاف به موږ ټولو پښتنو وروڼو ته ټولې صوبې ته دا درخواست کوو چې په دې کې متفقه ټولو پاټو ته چې په دې کې متفقه موږ سره ټول یو شي او په دې باندې موږ یو بول سټیپ واخلو ډېره مننه